السلام علیکم دوستان اوس خر د پلار درجه لري اوس خر خپل انګور د لور پځې غنی خو هم دغه خر بیا د بغیرتی ټول حدونه پار کړی دی په دې ویډیو کې در سره هم د دې باره کې ټول معلومات شریکوم چې دا په کم ځای کې داسې کار شوی ویډیو تر اخره وګورئ چې پوره معلوماتونه خبر شي خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه خواسته څوک چې زموږ په چینل باندې نوی دي نو مهرباني دی وکړي چې زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې ورسره د ګینټۍ نښه هم وښي دوستانو دا واقعا د پاکستان په اسلام آباد ښار کې پیښه شوې ده چې عادل نومي الیکو او هغه واده وکړو او په دوبۍ کې ورته نوکری میلاو شوه نو هغه غوښتل چې ځان سره خپله ښځه هم بوزي خو هغه خپله ښځه د دې د وجې بونتله چې د هغه پلار بیا کور کې یوازې کېدو د دې د وجې هغه خپله ښځه پریښه او دوبۍ ته لاړو د دې عادل پلار شرابي و او د شپې بیچې شراب اوسکل نو په ځان به نه پوهېدو یو ورځ د شراب اوسکل او ډیر په بد حال کور ته راغو خو چې سحر راپاڅېدو د خپلې انګور ورته وویل چې بس دې ته بوډا سړی او د دې کارونو نه منې شه او توبه وباسه دا خبره د دې په سخر باندې ډیره بده ولګېده او هغې ورته وویل چې زه بوډا یم زه تا ته اوس خیم چې زه بوډا یم او که نه د عادل ښځې کوم چې حسنا نوم و هغې خپل خاوند ته رنګ وکړو چې پلار دې دغه رنګ یې ماته وویل هغه ورته ویل ته فکر مه کوه زه دوه درې ورځو کې پاکستان ته راځمه خو عادل ته څه پته وه چې د هغه پلار به په دوه درې ورځو کې څه کوي همدغه رنګ یې پس بله ورځ باندې د عادل پلار بیا نشه وکړه او چې کور ته راغو نو د دې ښځې سره یې د بدکاري کوشش کولو نو هغې ته نه ځان بچ کولو او په سر باندې ووهلو او هغه مړ شو ټول محلې والا خبر شو او دا سړی خخ کړو او د عادل ښځه حسنه یې پولیس له ورکړه او هغه پولیس ګرفتاره کړه او بو اطلاع عادل چې دوبۍ نه راغو نو سیده تاڼې ته لاړو او خپله ښځه یې راخلاصه کړه پولیس ته یې پوره بیان وکړو چې ګناه زما د ښځې نه وه بلکې زما د پلار وه دوستانو د دې باره کې تاسو څه وایئ چې د حسنا دا ښه کار وکړو چې خپل سخرې مړ کړو او که نه موږ ته په کمنټ کې ضرور لیکئ تر بلې ویډیو هم په لوی الله سپارم د لوی